Assalamu alaikum. Welcome to Coursera Exams. تاسو انسټرکټر محمد علي. څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د مایکروسافټ ایکسل سیریز شروع کړی دی جی. نن به موږ یو زبردست پروجیکټ تاسو لپاره ما راوړی دی جی. اکچولی موږ یو سټوډنټ دی او هغه تقریبا چې هغه سعودي کې جاب شوی و، نو هغه دپاره هغې نه مخکې یو ټیسټ راولی و چې ته به دا ټیسټ کې نو هغه ټیسټ بیا ما هغه ما ته راسن کړي چې دا ټیسټ ته حل کړي جي. نو هغه یو سمپل ټیسټ و جي او هغه د یو مطلب یو غټې کمپنۍ نه راغلی و. هغه ټیسټ چې کوم د سعودي یو غټې کمپنۍ نه راغلی و. ټیسټ تاسو ته شو کوم چې په ټیسټ کې موږ سره د مایکروسافټ ایکسل څنګه ټیسټ دی. یو سمپل ټیسټ دی چې تاسو به انجوای کړئ او تاسو ته به پته ولګي چې یاره د مایکروسافټ ایکسل موږ سره سکوپ شته دی که نه، او چې کوم مطلب چې کوم کمانډونه موږ یوز کړي دي هغه به هم تاسو اوس لږ ریمایન્ડિંગ وشي چې کوم فنکشن یې کوم کمانډونه موږ کړي چې هغه تاسو یاد دي که نه جي. صحیح ده که نه؟ نو زه راځم د دې لپاره زه مایکروسافټ ایکسل چې کوم ټیسټ هغه زه کولاوم. دا ټیسټ دی جي اکچولي. ها موږ سره ګوره، ها زه دلته راځم دا زه داسې راځوم کوم ځان دلته موږ څه پیله څه غواړي چې تاسو په لږ وګورئ. دا وګوره کیلکولیټ ټوټل مارکس obtained and percentage issue پر د سبجیکټ. دې ځای کې وګوره موږ سره څه غواړي؟ obtain مارکس غواړي. نو obtain مارکس موږ فایند کړو که تاسو ته یاد شي په سټوډنټ ریزلټ شیټ. نو obtain مارکس موږ سره څنګه معلومیږي جي؟ کین انیون ټیل می؟ یس. نو obtain مارکس موږ کوم فنکشن ضرورت دی جي؟ یس سم فنکشن ضرورت دی. نو زه به راشم ایکول سم فنکشن به د کیبورډ آن دا چې کوم مارکس دا څه که دا سم ته مالې obtain مارکس اټومیټیکلی راویستو. صحیح دی جي. ډبل کلیک دا obtain مارکس تا سره راغلی. هغې نه بعد موږ څه پرسنټیج دی وګوره. پرسنټیج په دې ټیسټ کې دا پرسنټیج راغلی دی جي. صحیح ده. نو دا موږ الریډي موږ دا ډسکس کړي، تاسو ته پته لګېدلي. صحیح دی جي. نو ګوره ها پرسنټیج لپاره موږ یو فارموله ده. څه فارموله ده؟ یس obtain مارکس ډیوایډډ بای ټوټل مارکس ملټیپلای بای 100. یس جي. تاسو به راشي ایکول او دا ګوره obtain مارکس ډیوایډډ بای څه شی؟ دا ټوټل مارکس چې کوم دي او دې له به ملټیپلیکیشن یعنې ضرب به ورکړي په 100 کې. دا به څه وشي؟ به تاسو سره پرسنټ راوځي جي. هغې نه بعد موږ سره پاس فیل دی جي. وګوره د دې کنډیشن مطابق نو پاس فیل لپاره موږ سره اف فنکشن دی جي. نو به دا زه دلته اپلای کوم نه که چاته څه مسلې نو تاسو به لاړ شئ او د سټوډنټ ریزلټ په نوم باندې موږ یو ویډیو کړې ده. په هغې کې موږ بیا چې کوم تاسو ته یاد شي چې کوم مطلب ټولو سټوډنټانو ته به موږ ډیم سین هم پرنټ کړل. هغه هم تاسو ذهن کې راځي چې د پرنټ مرچ کمانډ په هیلپ سره نو هغه ویډیو تاسو وګورئ چې تاسو د اف مکمل کلیریفیکیشن وشي جي. بس دې ته زه نه ځم. هغې نه بعد موږ سره رینک دی نو رینک هم ما په هغې کې ډسکس کړی دی جي. تاسو به هغلته ویډیو وګورئ ستاسو په ټول مکمل کلیریفیکیشن وشي. صحیح ده. دا فرست نمبر دی کې دا کوېسچن و جي. سیکنډ کوېسچن ته که زه راشم یوز د ټیبل ویډیو ټو شو د ټوټل مارکس obtained by Bob شو مطلب دا ډیټیل. صحیح دی جي. and cell piece په دې کې نه دی د باب obtain مارکس روباسي. چې شی روباسي؟ د باب دې ځای کې چې کوم obtain مارکس یې راغلي دي. اوس ګوره ها یو اسانه طریقه خو دا ده چې ته ایکول دلته کلیک وکړو باب دلته باب مارکس باندې کلیک وکړو نو اټومیټیکلی د باب چې کوم obtain مارکس یې هغه دې ځای کې موږ سره راغله. صحیح ده. په اصل کې دا داسې فارمل طریقه نه ده. نو ګوره ها موږ به څه وکړو جي؟ یس کین انیون ټیل می څنګه به د باب مارکس obtain مارکس معلوموي جي؟ یس سمیف فنکشن دی که نه ایکول تاسو به څه وکړئ سمیف فنکشن به د کیبورډ آن کړي. صحیح ده. نو ګوره دې کې موږ نه رینج غواړي نو موږ سره رینج سره دا زموږ رینج دی. صحیح ده. دا زموږ رینج دی. هغې نه بعد کرایټیریا نو دا زموږ کرایټیریا ده. صحیح ده. او سم اپ رینج دا زموږ سم اپ رینج دی. صحیح ده. انټر بټن ووه نو اټومیټیکلی د باب سره رالل. باب obtain مارکس وګوره 233 سره رالل. که زه پکې بل معلوموم او د دې ځای نه دا مات کنټرول سی کوم داسې د دې کې څه کوم کنټرول وي سره به پیسټ کوم ډایرکټ په د مات چې کوم obtain مارکس یو ما سره زه امید لرم چې دې باندې موږ تاسو پوه شوي سي جي. دا سیکنډ نمبر کوېسچن و. صحیح ده که نه؟ اوس ګوره زه تھرډ نمبر کوېسچن ته راځم. څه ته راځم؟ تھرډ نمبر کوېسچن ته تاسو حل وکړئ دې دپاره. تھرډ نمبر کې وایي count how many cells contain numbers only. په دې کې کاونټ کې جي څه وکړي؟ کاونټ کې چې څومره په سیل کې موږ سره نمبر راغلي. count how many cells contain number only. نو ګوره ها موږ اوس بېوقوفتوب نه کوو. داسې به نه کوو چې موږ 1 2 3 4 دا خو 4 نو بدل بلته 4 نه داسې به نه کېږي. دا خو مطلب یو بېوقوفتوب دی جي. ته به سم چې کوم فارمل طریقه ده به اپلای کېږي. صحیح ده. نو اوس ګوره ها تاسو به اټومیټیکلی کاونټ فنکشن دې ځای کې ذهن ته راځي. نو کاونټ موږ سره کاونټ دی، کاونټ ای دی، کاونټ بلینک دی، کاونټ اف دی، کاونټ اپس دی. کاونټ موږ سره ډېرې فنکشنې دي. نو ګوره ها کم فنکشن دی چې موږ له صرف انلی نمبر کاونټ کوي. تاسو ته ما ویلي په کاونټ کې جي که دې کې څه مسلې تاسو د کاونټ چې کومه ویډیو ده هغه تاسو ټوله سټډي کوئ هغه واچ کوئ. صحیح دي جي. نو زه راځم ګوره ها موږ سره کاونټ فنکشن دی صرف چې هغه موږ له څه کوي صرف راله نمبر کاونټ کوي. نو زه بلته راشم ایکول او کاونټ فنکشن به د کیبورډ آن کړم. دا ویډیو به راشي سلیکټ کړم
جنو دا بس کې دا بل نه به بلینک کاونټ کوي نه به الفابet کاونټ کوي صرف چې کوم نمبر دی به کاونټ کوي انټر بټن ما ته چیرې 4 سیلز دی کې چې دی ا کنټین انلی نمبر صحیح ده کنه دا د انسر دی چې دا 3 نمبر کوېشن مطلب دا وګوره سعودي نه دا ټیسټ راغلی تاسو لیدلی شئ صحیح ده نیکسٹ راځم وګوره موږ سره نیکسٹ دی جی add 2 minutes and 2 seconds to the time below and drag it 10 times. اوس ګوره ها دا question is somehow a little bit tricky. لږ شان دی tricky دا مطلب دی کې لږ دماغ به تاسو یوز کوئ صحیح دی جی. اوس ګوره دی کې څه وایي add 2 minutes دا ګوره دا ټایم یې ورکړی دی وایي دې ټایم سره ته څه وکړه 2 منټ او 2 سیکنډ ایډ کوه او هغه ډاون موږ له ډریګ کړي یعنې دلته چې څنګه دا معلوم شوي دي صحیح دی جی. نو ګوره دا څه طریقې سره مطلب داسې شوی دی add 2 minutes and 2 seconds to the time below and drag it 10 times. دې سره 2 منټ او 2 سیکنډ څه کوه هغه اوسه جمع کوه لاندې ځه هر سره 2 سیکنډ یعنې څلور شو بیا څلور سره بیا جمع کړه. زه ګوره د دې نه ما یا داسې یو کاپي واخیستل ته مې څه کړله زه بلته راشم ګوره ته به کلیک وکړم ایکول او په دې به کلیک وکړم انټر بټن چې ما سره صرف دا راشي صحیح ده یعنې دا یې ماله د دې ځای نه دې ځای ته راوستل زه بلته کلیک وکړم او پلس به ووایم څه به ووایم ایکول د کیبورډ لارې به پلس زما دا اوسه پلس کوه انټر بټن چې زه مو ټیک د پلس کوم بیا وګوره اټومیټیکلي اوس ګوره دی کې مسله ده که دا زه ډریګ کوم نو بیا هغه اپډیټ کېږي نه یعنې دې سې 2 منټ او 2 سیکنډ څه کړل اوسه مطلب سم نه کړل دا ولې چې دا دلته دا سیل لاک شوی نه دی نو زه ګوره دلته ډبل کلیک وکړم دا وګوره دې ځای کې دا سیل سلیکټ شوی دی نو تاسو به ګوره بیا په دې باندې انشاءالله په دې باندې دا ریفرنسز دي په دې باندې بیا ډسکشن کوو مونږ زه راځم بس سمپل تاسو به دلته کلیک وکړئ ګوره یو ځل بیا زه اپلای کوم داسې دلته ما کلیک کړی ایکول دا به سلیکټ کېږي هغې نه بعد شپ سره پلس او په دې به کلیک وکړئ دا چې سلیکټ کړي دا به تاسو سمپل F4 سره لاک کړئ که چا سره F4 لاک به څنګه شي تاسو پته ولګي چې دلته دا ډالر سمبل راشي صحیح ده که چا سره F4 سره نه کېږي نو FN سره سره کوم بټن دی یعنې فنکشن بټن سره تاسو هغه F4 به به تاسو سلیکټ اوس چې انټر بټن ته وي او دا ته ډاون ډریګ کړي دې ټوله څه به څه وشي چې اټومیټیکلي به 2 منټ او 2 سیکنډ دې سره څه کېږي هغه به ایډ کېږي موږ سره به ډاون ډریګ کېږي نو ګوره دا ټیسټ دا د بار مطلب سعودي عرب نه دا ټیسټ راغلی جي او په دې باندې تقریبا د منیجرۍ جاب یعنې های لیول جاب په دې باندې تاسو ته ملاوېدلی صحیح ده زه امید لرم چې دا کوم کنسپټ او دا کومه ویډیو تاسو لپاره ما راوړې وه په دې باندې به تاسو مکمل پوه شوي یاست او ډېر هیلپ به در کېږي هغې نه علاوه که تاسو څه قسمه کوېشنې دي تاسو کمنټ کولی شئ او وټساپ کولی شئ تھینک یو سو مچ والسلام